بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرز المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. دريم حصة سورة أنفال. فأن لله خمسه دفارا و پنزا علتا اور وہ قید د جہاد پدے سلسلہ کے سلور قواعد د جہاد اور پنزا علتا بیان شو. یا ایوہ النبی حسبک اللہ دے جنا پنزم قانون ذکر کی گی لپاره د جهاد، او حاصل دا دی امیر صاحب با مرګل ترغیب ورکې په جهاد کې، جهاد کې به ترغیب ورکې اور پخپل هم ځان میدان جهاد ته حاضرې. یا ایها النبیو، اے د الله نبی، حسبك الله کافی دے تعالی اللہ پاک، ومن اتبعک من المؤمنین. پا دیوان دی علماء نحویین و جگر دا چو من اتبعک پچا بانا تفتے، او بیا تفسیر بحر محیط دا جگر لکل دا پیو موقع کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ علیہ رحمت سرا چا باسو چسے بے ہوئی چو من اتبا کا عطف دے پہ اسم دباری تعالی بانے، چو حسبک اللہ تعالی اللہ کافی دے، ادارنگی مؤمنانم دلا کافی دی. نوی شیخ الاسلام سے بوئی چلیسا سے بوئی نبی نہ ہوئی، دا سبوی خو ٹک دا ملا دے او دا نحوی او مشہور انسان عالم ماہر دے، خو دا نحوی نبی ندے چی اطاعت بے خامخ لازمی، او دا ومنی تواقعات او پیسم دا باری تعالی بانی جائز ندے. او بیا دیر خستا کلام کرے دے زاد المعاد کی جلد اول کی علام ابن قیم سے ان پر دی خستا خبری کری دی. ومن اتبا کا عطف اسم باری تعالی نسے کی گئی، زکر بیاہو مانداشی چھ تعالی اللہ بس دے اور مومنانم دل کافی دی، کفایت خو یو اللہ کی. دل پارا دری توجیحات علماء ذکر کی، یو دا چھ ومن اتبا کا عطف دے پر ضمیر دا کاف باندے، کافی خطابی ندے، حسبو کا کدا کاف پا دی عطف دے، او معنی دادا یا ایوہ النبیو حسبک اللہ، معنی حسبک کافی دے تالر اللہ پاک، ومن اتباکا اور ہر اغچالا چتابی داران دستاد مؤمنانونا، چی من اتباکا عطف پا کافشی تالر چتابی داران دستاد مؤمنانونا، تعلم اللہ کافی دے، استاد تابداران و مرگرلم اللہ کافی دے، غم مکہ و جہاد کوئے. یادا ومن اتباکا کی دعوو مفعول دے، مفعول ماہو دے، فمعنی دا معصر دے، حسبک اللہ مع من اتباکا المؤمنین، تعال اللہ کافی دے سرد آغا چانا چتابی داری کرد استاد مؤمنانونا. درم قول دا دے چھ حسبک اللہ بانی جملہ ختم دا، ومن اتباکا
داواو عاطفه ده جمله مستقله ده ومن اتباكم المؤمنين دا مبتدا ده او خبر مقدر ده کافی ده تعالی الله پاک ومن اتباك من المؤمنين اور اغسوق چتابیداری کے استاد مؤمناننا تو كذلك حسبهم الله نالتا وكذلك مقدر کو دقشان اغیلم اللہ کافی دے اور بس دے یا ایو النبی دا دوارا تنو گران بیارسو خبرکم اید اللہ پیغمبر حوض المؤمنین القتال تیزی ورکا مؤمنان لپا جنگ کہ چروی دا تاسو ناشل صبر کون کی کلک غالب کی گی باپ دو سو باندی او کیو دا تاسو ناشل یغلبو الف من اللذین کفرو غالب بی پس بانی پس ذرو باندی دا کافرنا بیانم قوم اللہ افقون زکت دا کافر یو قوم دے چنا پویگی ندی آیت نسا معلوم اشوا چا دا یو مسلمان مقابلہ لسو کافر سر اشوا عشرون صحابی اغلبو میں آتے ان کنا چا تاسو بیس یہ نو کافران چا دو سوشی نو تاسو باغی سر مقابلہ کوئے او اللہ و تاسو اغیبان غلبہ درکی الان اس خفف اللہ انکم اس سمانا کل مؤمنان زیاد شو فتوحات سواشلو مسلمانان و تعداد او نفری سواشوا خفف اللہ انکم اسانتیارا ویس اللہ پتا سبان دی والما واللہ خبر دی ان فیکم ضعفا چتا سکے کمزور والد حمت تے تیک شو افراد خو سواشلو خو حمتی کمزور تیارا لا نو اس قانون دالے فین یکم منکم مئتن کہ چروید تاسو نسل صابرتن کلک صبر کا ان کی کلک یغلبو مئتن غلب ممیمی پہ دو سو باندے او کیوید تاسو نظر یغلبو الفین بیزن اللہ غلب ممیمی پہ سبانے پہ دو ذرو دا کافرو پہ حکم دا اللہ سرا واللہ ما صابرین اللہ ما دا صبرناکو سردے وز دی دوارو آیتنو کی معنی کو آسان ہوا اول آیت کی حرز المؤمنین فدی کی حکم دے چی یو مسلمان با مقابلہ کی لسو کافر سرا یو با مقابلہ دس دے دویم آیت کی وئی چی یو با مقابلہ دا دو دے الان خفف اللہ بعضی علماء حضرات فرمائی چرمبے آیت منسوخ دے او الان خفف اللہ دا آیت ناسخ دے مانا ابتدا کی یو مسلمان باندی فرضو چپ مقابلہ بدلسو کافر ادری گی او جہاد بکئی یو بمقابلہ نس بیا دا فرضیت یو پا دس منسوخ شا او یو پا دو باندی پاتی شا الان خفف اللہ آیت ثانی ناسخ شا درون بھی آیت پارا کو زمنگا شیوخ علماء حضرات دا علم سٹی ایوی چی دا منسوخیت نسے کی گی اور علام قرطبیوں پہ دے بحث کر دے چی دا منسوخ سی ندے دو اعتراض او گورا یو دا دے گورا رنبی آیت تبیاو گورا پینزش کوئی تتا یا ایو النبیو حرز المؤمنین دا حرز سی شدے ترغیب او چی ترغیب شا نو ترغیب خو احتمال دا نسخ نلری نو پہ دے بانے دعوی دا منسوخیت سی نشوا دیم دا آیت دیم ایسا ہو گورا این یکم منکم عشرون صابرون و این یکم منکم مئتون یغلبو انفن و دا خو اخبار دے او منگا مخی ویل دی چا ان نسخ یعطی فی الاحکام لا فی الاخبار دا آیت محل دی ندے چپا دی باند نسخ منسوخیت قولو کرش زکا جوزی اولی حرز ترغیب دے او ترغیب لا یحتمل نسخا اور جز ثانی اخبار دے اور نسخ تعلق احکام سری اخبارات سرا نی لہذا دا دعوی کل چا منسوخ دے دا خبر سینا دشو درم خبرہ اس کی یو مسلمان ایک بمقابل دس ادری کی اور عمل کئی جائز دی دان بے پوکا چی یو خوان لس کافر دی
او تی آوازی او دی پا مقابلہ کی ادری گی او جنگی گی نو ایک کے با مقابلہ دس جہاد کئی نو جائز دی اور مسئلہ اتفاقی دا چپ منسوخ عمل جائز ندے او دا اتفاق دا چھ ایک اگر با مقابلہ دس ادری دو جنگو کا نو جائز دی او کہ دے مر کرے شہید دی خودکشی ندہ کرے گناہگار ندے نو عمل کو پا منسوخ جائز نی حالانکہ علماء چھ عمل پا منسوخ جائز دا عمل پا آیت اولا با نجائز دے دا دری نکتی دی یادی شوی نو اس منگا جواب کو او دا جواب چھرے دا تفسیر قرطبی ذکر کردے اور اگر دی تدیر شاباسی موارے لے اگوی چھ آیت ثانی ناسخ ندے او نرم بنے منسوخ دے اول آیت کی فرضیت حکمو پا دیم آیت کے پا فرضیت کے تخفیف راگر دے بس دا آیت ثانی دے کے فقط تخفیف دے دانا چی آیت منسوخ شا نا اول کی مسئلہ دا گوا کہ تاسو یو پا لسو مقابلہ کوئے اللہ بس تاسو مدد کی اس وی زا تاسو اس دیر شوئے اس پا تاسو تخفیف دے یو پا مقابلہ دو خامخ جنگے گئے آیت ثانی ناسخ نہ دے بلکہ مخفف دے دا حکم اولا دے پارا هكذا قال القرطبي ما كان لنبي ان يكون له اسرى شبغم حكم ما كان لنبي ان يكون له اسرى شبغم قيدا پدې کې دا مسله ده ما ته کتابونو چې حواله درک دی لپاره چې هغه صحیح کړی دی انا اصل کتابونو حواله سره سره ورګي او ابن قیم زاد المعاد وګوره دولسمه صفحه جلد اول او په هغه باندې زبردست کلام کړی دی او ډېر مناسب کلام دی او مناظره مې چې درته ذکر هغه دغه لپاره خجی ما کان لنبی ان یکون لو اسرا اغشکانا چه انہ سبے لیسا بے نبی نحوا سبے خود نحوی نبی نبی چه داغی مخالفت جائز نشی ما کانا لنبی ان یکون لو اسرا بے مقیدہ شبگا مقیدہ دیل پارا علماء کرام فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا ستر قیدیان دا مشرکینو دا بدر نرالا او دا رنبے قیدیانو ددی پا بارک سو حکم نو ددی پا بارک سو حکم نو چی آیا دوی سر سوکو او کلچ یو حکم منسوس نو دا پیغمبر علیہ السلام با دا صحابو نو مشوری آغستلے صدیق اکبر نے چه مشورہ واغستا چه دی خلق سر سو کو نائی والا مشورہ داور کرا او دا مشورہ دا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پسند ہم وا خوخ وا چه دی خلق لرحا کرشی او دوی نا دی فدیہ واغستش اور دی کی اصل فیدہ دی صدیق سے داوا چه پختن بانی چه سر احسانو کی نو داغستر کی کتش او عربو کی دا پختنو مزاج دیر زیادو نو که منگ دوی دا سی پریگی دو نو دوی ستر کی با منگ تا کتشی نو همیشه با زمانگ احسان منس شی زمانگ دا مقابله کی دیگی نا دویم دا چه مسلمانانو کی مالی کمزور تیا دا نو دوی نو با مال واغستی شی و مسلمانانو کمزورو تا بور کرشی دا مسلمانانو فیده بوش لہذا دیدی ازاد شی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رجحانم دا صدیق اکبر رائے سرو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا او دار نور صحابو نا تپوس شا عمر پا مزاج کی جلالتو اغیر زمان دا خوخ دا چی دا کفار چی سمر قیدیان دی دوی دی دلتا علال کرش او دوی دی مر کرش زکر داغا بدبخت خلق دے چه دوی ستا پا مقابلہ کی میدان جنگ کے راوتی ہو
او تاسر جنگی دلی دی او سو منگ دوی پریگی دو دوی بزی بیا با خوشحالیانی من آوی دیدی دلتم ختمش. بارحال دا پیغمبر علیہ السلام شورا مشورہ چوا اور رائے چوا دا صدیق اکبر رائے سروانا نبی علیہ السلام دا رائے موافق دا صدیق رائے وا دا سکھ خبر زکر دا پیغمبر علیہ السلام دا خبر خواہ نبی علیہ السلام آزاد کر آزاد کل دا آیت رائے نبی علیہ السلام کوئی کور کیوں آیت چواو رہے دا صادر راخ کے جماعت را منڈا کرا اور دستور گنوخ کی روانو اور نبی علیہ السلام فرمائے لو نزل العذاب من السماء لما نجا غیر عمر و سعد بن معاذ ویکی چر اسمان نن عذاب را گلے وے حضرت عمر نہ بغیر یوسو مر گری جاگی آئی نہ بغیر سوک بچی بنو مانس زمن آغا مشورہ اللہ لخوخ نا اور اللہ وی چه تاسو لپکار چه دی تاسو علال کرے ختم کرے تاسو فیدی واقع سے ولی معزاد ما کانا کیا غیت اشارہ دا ما کانا لنبیین سمانا لائق ندی مناسب ندی نبی سرا ان یکون لو اسرا چه شیغی دی پار قیدیانا حتی تردی پوری یسخنا فی الارض خون ریزی و کرش دیائی پس مکا ویلی تا توی کئی توری دون عرض الدنیا دوی را دا کئی دانوی چی توری دو خوا توری دون عرض الدنیا دا خلق مرگریستا اراده کئی سامان دا دنیا چی فیدی واغستشین واللہ یرید الاخرہ اللہ اراده کئی تاسو دی پار دا آخرت واللہ عزیز حکیم اللہ غالب دے حکمت مالک دے ٹھیک شوا لولا کتاب جواب دا سوال یار دوی نہ خو گناہ شو دا فدیہ غسل چی دی دا خو به حرامی او دغی استعمال ناروا دی جواب لولا کتاب من اللہ کہ چرنے حکم د اللہ پا کتاب لکھ کہ چرنے لکھ د اللہ طرفنا چرنے حکم د اللہ سبقا مخ کی ازلی سبقا مخ کی شوی پا ازل کی لمسکم فیما خستم عذاب عظیم خام خبار سدل و تاستا فیما پا وجد اغمال اخستم چتاسو اغست دی عذاب عظیم عذاب رسدل او من اللہ سبق دا سبق سی شرے کہ چر نوی دا اللہ حکم تقدیری دے نروان دی نمنگ بتاسو لعذاب در کرے وہ خو حکم تقدیری مخ کی موجود دے پدی کی دری قول دے یو حلت تا غنائم دے تاس پی پار من غنیمتونا حلال کری دی او فدی حلال کری دی نوخرے دے ما خبرہ او دا پا دیرو روایتون ثابت دا مغفرت اہل بدر سا مغفرت آل بدر لکہ بخاری حدیث کے دے چھ اے عملو یا آل بدر قد غفرت لکم اے بدریانو چھ سم خوخی کوئے ما بخلی ہے نزا مغفرت تا بدرینو دے نو کچھر دا خبر مخ کے نوے عذاب براغلو تو پتاسو عذاب ذکر آنگے چھ تاسو بدرینی ہے اس دا خبر پا خپل جیب کی اوپر کیے دا رسم اللہ پکار راشی کہ اللہ کریم رسولو سو فآقبهم اللہ نفاقا چاہا سالبہ بدریو او کہ غیر بدریو او کتابون لکلی بدریو بدری منافق سنگا شا او بیا بدری مرتد سنگا شا او مردار فا ارتداد بان سنگا ختم شا او ایملو یا لبدن قد غفرتو لکم نیو قول خدا شا چی مغفرت تا بدری نو دے دریم قول دلتا کہ سرے سبقا عدم مواخذہ قبل البیان عدم مواخذہ قبل البیان لولا کتاب من اللہ سبقا اغس چگا عدم مواخذہ قبل البیان دے دغه سورت دا سورت توبہ 115 نمبر گورا و
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون وذكر ندي الله چكمراكي يقوم پس دينا چاہیتا بيان کري حتى تردي يبين لهم ما يتقون چه بيان دا ما يتقون ورتو کی ٹھیک شو اس دلتا دغا مانا ہوگا لولا كتاب من الله سبقا اي بيان دا ما يتقون ٹھیک شو الله يؤخذ قبل البيان الله گرف نكي قبل البيان فَكُلُوا دَفَ دَنَفْرَتْ دَفَ دَنَفْرَتْ پار حکم حکم برائے دَفَ نَفْرَتْ از خوردن مال غنیمت فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ خُرَيَا غَشَئِ چِتَاسُ حَاسِلْكَ حَلَالًا طَيِّبًا حَلَالُ پَاكِ زَدِمْ اُخْرَي وَاتَّقُوا اللَّهِ إِنَ اللَّهَ غَفُورَ رَحِيمٌ يَا أَيُّ النَّبِيُّ وَمَا يا أيها النبي عيد الله پیغمبر قل اوعت لمن لفار داغا چا في عيدكم من الأسرى آغا چا تا چس لا سنستاسو كده دا قیدیانونا إن يعلم الله في قلوبكم خيرا كي معلوم کرو الله سنستاسو كي ايمان خير دلت ايمان ده يؤتكم خيرا دا خيرا صفت ده او ده موسو مقدر ده يؤتكم مالا خيرا الله بدر کرو تاسلا مال بيتر مما داغنا اخذ منكم چتاسو ناغسته شوه ده ويغفر لكم الله بتاسو بخي والله غفور رحيم ٹھیک شو اغا قیدیان خفش لگا نا او پائے که لگا حتی عباس سے بموئی نو اللہ کریم حکم راو لے گا کہ تاسو کی ایمان وی او تاسو ایمان راڑا نو کم معلوم چا غسته شید دینا بدل خود پاک دیر لیکن وَن يُرِيدُ خِيَانَتَكَ خطاب دے پیغمبر علیہ السلام تھا چیزا اس کو لارل و خفکی گا ما تاسو ازاد کل اس تاسو بمخ کی ادری دی نیشی وَيُرِيدُوا خِيَانَتَكَ او که دوی رادو کی تاثر اد خیانت فَقَدْ خَانُ اللَّهَ مِنْ قَبْلُ نو دوی خیانت کرے دے دا اللہ دا دینا مخ کی حاصل سشو که دوی خیانت اکا دا خیانت دا دوی نس مستبعد ندے زکا چی دوی خوی دا خیانت دے اگر او سا پوری دا خودی خیانت نده کرے چاہ کفر دے شرک دے او دا مسلمانان پا مقابلہ کی جنگ تا ادری دل دی نفع امکن منهم اللہ قدرت در کرے تالرا پس سرا پا ہم لید دوی فا امکن نو قدرت در کرے دے تاسلرا منهم علیہم پا دوی دوی خیانت کرو تاسل قدرت در کرو تاسل دوی نمکسان شی ختم کرو مرک او قیدیان کرو واللہ ولی من حکیم نو کی بیائی خیانتو کرن بیادر اللہ طاقت در کی این اللذین آمنوا واجروا دے جنا تر لہم مغفرتم ورزق کریم مؤمنان صفات دی خدا رنبے آیت ندے واللہ بما تعملن بصیر دی یو آیت کی پینزم اثری دی او عنوان دا دے چپات کے ترغیب الی الجہاد والحجرت تے ترغیب الی الجہاد والحجرت اور پدی کے دا مؤمنان دری فرقی دی رنبے دو فرقو دی پار یو یو حکم اور دری میں فرقی دی پار دو حکمہ تیشوہ یو حکم سلبی دے چما لکم من ولایت من شیئن بس بل حکم ایجابی مشروط به شرط ہے دا سوچ لے پیزا مسئلے شوئے رنبائی مسئلے تو اکیلا سوچ لے مسلمان تو سو قسم از درے دا دو حکم یو یو دا درے میں فرقی دو حکمہ ایجابی و سلبی سلبی یو ایجابی مشروط این اللذین آمنو قسم اول آخر اچراور دی ایمان حجرت کردے او جہاد کی پا مال اخبل وانفسهم پا لگولو دا نفس فی سبیل اللہ اللہ پا لارکی دا یو ڈلشوا واللزینا دوی مڈلا واللزینا آوو و نصرو اور آکسان آوو چی زیور کردے مہاجرینو تا و نصرو مدد مہاجرینو کردے نو اولائک دا مہاجرین او دا انصار بازم اولیاء و باز دو دی دوستان دیو بلدی
اس وقت دا اولیاء او بازن چی ماند پا دوستا ہے اوکے ٹھیک شوا اس مسئلہ نشتا دے اس گڑ بڑ نشتا دے او کہ بازم اولیاء او بازن اولیاء دلتا پا ماند میراس واخلے چی باز دی اولیاء او بازن وارسان دیو بل دی وارسان لکا چی اول کے یو دغا مهاجر او د انصاری په منځ کې سو استحقاق د وراثت چې یو مهاجر به د بل وارث د بل انصاری وارث کېدی شي لیکن مهاجر چې کوم دی د انصاری د پاره غیر مهاجر به وارث نه یو انصاری او مهاجر په خپل منځ کې به وراثت چلیږي کې مهاجر مړ شو نو دغی مرګری انصاری به دی وارثی کہ یو انصاری صحابی مړ شو نو مهاجر به دغی وارثی نو کې اولیاء نه مراد ولایت ته نصرت وی نو آیت محکم روان دی په خپل انداز او کې دی اولیاء نه مراد سی ایراث میراث وړل نو بیا دی آیت آخر سره و اولو الارحام بعض اولا ببعض فی کتاب الله نو دې سره به منسوخ شي او کہ اولیاء نہ نصرت مراد سے دوستی نصرت مراد سے بس پخپل انداز روان دے اولائکا سچ کم مانکم اگا اولائکا باز اولیاء و باز دا مذکور اولیاء و باز دیو بالمرگری دی بس اس منسوخیت نشتے کہ اولیاء و باز دیو بالوارث دی نصبتی کے باز دے چھ رستنیات اول الارحام بے ناسخ شی درم اڈل دا مسلمانانو چې د دوی لپاره دو حکم دي والذین آمنوا آکسان چې راوړ دي ایمان ولم یهاجروا هجرت نه ده کړې نو حکم اول څه دی مالکم من ولایت من شی نشته لپاره ستاسو د دوی د مدد او د معاونت نه شی وذلتم دغه ولایت کې معنی کیسا میراث درسته سره منسوخ شو او چې ولایت په ماده نصرت او د معاونت شي نو منسوخ نه دي حتی او هاجرو چې هجرت وکړي واین استنصرو حکم ثانی متعلق د فریق ثالث واین استنصرو کوم او کې دوی تاسو نه مدد غواړي په دین کې فعلیکم النصر په تاسو باندې لازم مدد او کې ولا مدد ها مشروط الا علی قوم مگر نه بکوي مدد په یو داسې قوم باندې بینکم و بین میثاق چستاسو اپا ما بین دی قوم کی وعدہ دی امنوی واللہ بی ماتان بصیر اللہ پا غامال چتاسو کوئی بصیر دے دی دن کے دیں سمان شوا کہ یو مسلمان غیر مہاجر یو دا سے کافر سر جنگی گی چغستا معاہد دے او تا سر دغی آہد شوے دے او دیوی چلک دا کافر پا ما حملہ کی زمان مددو کا تو پتائی مدد نشتر ہے ذکر کہ تد اگی مسلمان غیر مہاجر مدد کہے نو نقض عہد لازمی گی اغب القوم سرا نو دا غدر دے لازم مدد بے نہ کہے او کچر دے یو داسی کافر سر جنگی گی چستاو جائی پمیز کے ساتھ نشت دے فالیکم النصر واللزین کفرو بعض مولیاء و بعض بالحکم آکسان چا کافران دی بعض دی مرگری دی بعض دی دوستان دا بعض دی سمان شوا لیو بل تعلق دار دی الکفر ملت واحد الا تفعلوا دا الا تفعلوا آغ فالیکم النصر سر متعلق دی الا تفعلوا ہو کہ چرتاسو تناصر او مدد لیو بل نکوائے تو تکن فتنتن فی الارض شبا فساد پا دیز مکا لیو فتنہ یعنی شرک بخوشی و فساد کبیر او فساد بزیاد شی چی ظهور دا شرک دی شرک با فساد کبیر براشی ظهور د شرک براشی او فتنه براشی کما فتنه چغه مغلوبیت ته مسلمان دی کستا ته د مسلمان مدد نکه تو بس او مغلوب شی او زی په زی به وهل خوري او کافر به جری شی بادر شی د مسلمان باندې تکلیف رسول باندې والذین آمنوا بیا د مؤمنانو مدح مهاجرین او انصار والذین آمنوا آکسان چراور دی ایمان اور ہجرت کی جہاد کی پلار در اللہ کی والذین اغا انصار آووا چیزے ور کردے دی مہاجرینو تا ونصرو او دی مدد کردے
اولئک هم المؤمن حقا دی مؤمنان دی پا سچا حقا کلک لهم مغفرة. اس گورا مهاجر اور انصار اللہ هم المؤمنون حقا دا رشتین مسلمانان دی درد سے پا تمام خوارجو باندی اگر تمام روافظو باندی چاگیوئی چا صحابہ اکرام پا خبل میں کی باغزین حاسدینو حتی کہ بعضو بدبختو لکلی چا منافقینو چالی کلی چا بدات کل بدتیانو چالی کلی چا جماعت کے بے کنزل کولی کنزل مارانو الیازم باللہ. نو قرآن هم المؤمنون حقا دا خالص سچا خالص سچا ستر مسلمانان دی دین اللوی مدھا دا صحابو و بلسی اس تاریخ والا راغ ہے یار چ تاریخ کی چلی کلی دی وطر تاریخ بچیا مخشا لهم مغفرت و رزق کریم دیر پار بخنا دا چکم دوین اجتہادی امور صادر شوی دی لهم مغفرت ایل پار بخشش دی بس بل انام و رزق کریم او رزق دا عزت دی رزق دا عزت سرے اے بلا منن و بلا تعیبن نپس باطلشتے او نیستو مانتیاشتے اخرا سنگ خدوڑے میں دل پخ کردا اخرا سنگ خستہ دوڑے دل درکوم دا من دے نو دوی بانی کی من نشتے او طائب ستو مانتیا یا کو محنتی جسمانیم نشتے جنت کے دی چالا او روحانیم چیرہ کارون خدا نبازی شیوی دی خدا اخرا دوڑے نا روحانی تکلیف بی نبا جسمانی والذین آمنوا من بعد ها کسان چا ایمان راوڑے دے من بعد پس اجرت اولانا یو من بعد پس اجرت حدیبینا پس غزو حدیبینا من بعد پس بیعت رضواننا و جادو ماکم او مرگرتیا جہاد کرے دے ماکم پا مرگرتیا ستاسو کی نفولائک منکم دوستاسو دی مرگری دی و اولو الارحام او خواندان دنا سب چی دی بعضم اولاوی بعض دوی حق دار دی پا میراس کے دیو بلنا دی فی کتاب اللہ پا قانون داللہ کے ان اللہ بکل شنالیم بے شک اللہ کریم پر سبان پوا دے اس مخ کی آیتنو کی چمنگا ہوئے ما لکم من ولایت من شیئن کیالتا ولایت بماند میراس ہو او مانداشو کی او مسلمان ستار رشتہ دار غیر دے کو ہجرت نہیں دے کرے نہ تو باغی میراث نہ ورکے اور جگہ نہ تو میراث نہ اخلے زکات میراث دار و مدار پہ ہجرت تے اور پہ نصرت تے نو اول الارحام دا جگہ دے پارس شو ناسخ شو دیکھ شو دیم مسئلہ دا کہ مالک من ولایت من شیئن اگی ولایت مراد نفس نصرت تے معاونت تے او خبرگیری دا نو بس اول الارحام کی اخبل مستقل ضابطہ بیانی گی چی ضابطہ بیانی گی نو دید دو خبری بشی یو دادی چی پدی آیتونو کی دو مسئلے شوی یو ولایت او یو وراثت اس جن آیت مستقل شکنہ اس دی آیتونو مفہوم ازدکا پدی دریو آیتونو کی دو مسئلے شوی یو اثبات تا ولایت ولایت نمرا دوستی یو اثبات تا ولایت تے او یو اثبات تا وراثت تے نرمبو آیتنو کی اوی چھے ولایت اور نصرت چرے دا معتبر بحجرت تے ولایت و نصرت معتبر بالحجرت تے اور توریس دا معتبر بالقرابت تے خبر اخلاص شو سورت انفال ممتاز ہو فتقسیم دا الانفال للہ او دغی علتنو و اور پیزا دولس علتنو ایک شو کہنا او دارنگی قوانین دا جہاد ترغیب الالجہاد اور جہاد کول اور دا مصلحت مسائل آئی دی پارم دولس قویدی دولس قیدی او دولس علتنو نصورت ممتازو
فسسر الانفال لله او ان فان لله خمسه او بيادي لبارا قيدي او علتنا سورة ممتاز فخصوصي نعمت تباري تعالى جاسو فتح دا مؤمنانو او شکست فاش دا مشرکینو او سرت پدیرو مسائلو بانے ممتازو لکا دا مشرکینو سازش دا پیغمبر دا شہادت کول شہید کولو اور دا اللہ نصرت پا بچاو دا پیغمبر سرت ممتازو پا ذکر دا انواو دا عبادت دا مشرکینو چی مکاعم و تصدیع مشرکینو عبادت تارے او سیٹائی دی بس لاستا پول دیش پیلی دی نور دغی عبادت اسم دی سورت ممتازو یو اهم ترین مسئلے باندی چی ولایت دارو مدار پا قرابت تی ولایت دارو مدار چی دی پا حجرت تی او دا میراث دارو مدار پا سرے دا میراث دارو مدار پا قرابت تی بس